سلام خان ګله وعلیکم د ورځې څو موبایلونه جوړوي یو یا دوه را برابرېږي زه لا تازه له تخنیکي او مسلکي زده کړو څخه فارغه شوی یم او لا یوې مودې ته اړتیا لرم چې پیرودونکي ومومم او د خلکو اعتبار ترلاسه کړم او هو اړینه ده چې یو څه پیسې وسپموم او یو لړ نور د موبایل جوړولو سامان پرې واخلم له کومې ورځې دې چې کار پیل کړی څومره پیسې دې ګټلې یو 10,000 شوي دي سړیه ګوره چې پیسې بې ځایه نه کړې د خپل اکا زوی نعمت ته پرې دکان جوړوم خان ګله پیسې زموږ خپله په کار دي نعمت مور پلار لري او ژوند یې هم له موږ ښه دی آیا ستا په یاد نه دي چې څومره په خوارۍ مې خپلې زده کړې ترسره کړې او څومره به مو لاس بند و اوس چې زه انجینره شوی یم او خپله په خوارۍ پیسې ګټم نو اړینه نه ده چې په خلکو یې وویشو له کومې ورځې چې موبایلونه جوړوې له خولې د نوې نوې خبرې اورم کار ستا دی او پیسې زما بس خلاص هغه دی رحمت کاکا مې هم راغی خان ګله دا څه شور مشهور دی اچولی خدای دې خیر کړي خدای دې وکړي چې بې وخته نه یم راغلی نه نه بیخي په وخت راغلی همدغه اوس مې په زړه شوې رحمت کاکا آیا زه مجبوره یم چې خپلې په زحمت ګټلې پیسې د نورو خلکو اړتیاو ته ولګوم او کاری نه ده چې خپل د ژوند د چارو ښه والي ته یې وسپموم ته خانګل ته ووایه خانګل غواړي چې زما په ګټلې پیسې د خپل اکا زوی نعمت لپاره یوه هټۍ جوړه کړي خان ګله ته خو پوه سړی یې میرمنې د شریعت او قانون له انده حق لري چې په خپلو پیسو او شتمنیو کنټرول ولري او په اړه یې پریکړه وکړي د افغانستان اساسي قانون مالکیت او د شخصي مال درلودل د ټولو خلکو حق ګڼلی اساسي قانون زیاتوي چې د ټولو وګړو یعنو د ښځې او سړي مالکیت له تعرض څخه خوندي دی نو میرمنې له خپل مالکیت او مال څخه منع کول هم د شریعت له اړخه او هم د قانون له اړخه جواز نه لري رحمت کاکا زه اوس پوه شوم ما خو به تر اوسه فکر کوو چې کار به مې میرمن کوي او پیسې به یې زما وي خو نه دا چې شریعت او قانون هر چاته د ملکیت او مال لرلو حق ورکړی دی نو زه به له دې وروسته د میرمنې د مال خوندیتوب ته احترام لرم تر څو نه خدای ته او نه هم قانون ته مسؤول اوسم